قال أخبرنا حسان بن حسان قال حدثنا محمد بن وهب قال حدثنا محمد عن أنس رضي الله عنه أن عمه قال عن بدر فقال بنت عن أول قتال النبي صلى الله عليه وسلم لئن أشهدني الله مع النبي صلى الله عليه وسلم لا يدرك الله ما أجد فلم يكن لمن الناس فقال اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني المسلمين وأبلغ إليك مما جاء به المشركون فتقدم بسيفه فلم يسعد ابن الراجل فقال أين يسعد إني أجد ريح الجنة دون أحد فطلب قتل فما عرف حتى عرفت أخت بشامة وببنانه فيه وتمارا كالقرآن فضربت ولم يجد شيء. فرمائي حضرت انس جگت رو انس داغنكم انس ابن نضر خان داغترنم انس ابن نضر دي غابة دي غائب شو ده بدر بیا د بدر د شهداء او د بدرین فضائل لاله نو د بیا خباو بغبت لغایب من اول قتال د نبی اسلام نه اول القتال هغه چې پکې عظیم قتل قتال شوی لئن اشهدني الله الله حاضر لم سره د نبی اسلام نه قتال مقدر کا لا يرين الله ما اجدو یذکم شی مونم پړه کې الله وو الله عظیم دی أشكار الله مني لئن أشهدني الله قد أن حاضركم سرد النبي السلام قتالا لا يرين الله أشكارك إلا بقويني ما أجد يا ما أجد جدكم کوشش قوما فلقي الكفار يوم أحد الكفار مقدرك وهزم الناس خلق منتشر شو ألا كما لهزم سمانا أخرى شكاس قلت وجه قول تلام شو بيارانيشي اما هغه سره منتشر جو چې هغه ناګهاني شرط پر هغه ما په دې خبرو دلته پیسې کړې نو چې بیا راغون شو دوباره جن شوی فقال زمان يتركوه اللهم يا الله اني اعتذر عذركم تعالى مما اغنى سمع هؤلاء للمسلمان وفرد مع خدای درته په عذر پیش کوما ولې ناګهاني شرط پر الله دې غنیمتونه ورنول وی هوی له شاته دفاع شتا او شاته د خالد بن ولید ذکر راغی خدای معذورین دي کوم منتشر شو یو باب الله عذر دې ته پیش کوما او برکات کوم ته مما دغه جاء به المشركون چې کفر دي هغه قبل فتقدم ما خشت فتور اقبلا ملاقات لسعد بن معاصر سيد الارض فقال الا يا سعد سعد كم قال اين يا سعد اني اجد ريح الجنه دون احد د جنت خوشبو محسوسه دون احد عند احد یا د احد نه ډیر ورمانه کول شي یا حقیقتا یا مجازا بعض حضرات مجازا خوشبو جهاد بس خوشبو ده کنه لیکن څو کوجنه په حقیقت معمول کا مجاز ولې مجاز د هغه وخت د حقیقت متعادل او متاثر خوشبو محسوس کا د کرامت دی په مزارات په خدای شهید وما عرفت دمر زیاد زخمونه چې اونه پیژندل شو چا پیژندنه حتی عرفت اخته د خور کومند بشامت په یو داغ په باغې خور پیژندل او ببنانه یا په بندونو پیژندل د بندونو فيه بضع وثمانون من طعنة وضربة ورمية صدقاسة قتيا نخي باقي طعنة دنيزو أغيتاوي ضربة دتور أغيتاوي أو رمية بسمن دغشو أغيتاوي دمرا زخمنو صدقاسة قتيا من طعنة أثر دا نيزي وحلو أو أثر دا ضربي دتوري أو غشو يشتل دمرا بحاضر وربسي جمعنا ناصر وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب قال اخبرني خالد بن زيد بن خالد انه سمع زيد بن ثابت رضي الله عنه يقول فقد آية من الاحزاب حين نزل زيد بن ثابت كاتب دوحي فقد هذا وقت حضرت عمر وابو بكر والنبي قران جماعه يدي فقد آية من الاحزاب حين نسخنا المصحف كتبت المصحف محصب مليكا نمر كريم وسروا كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ بها فالتمسناها فوجدناها مع خزيمة بن ثابت الأنصاري داخل كاسر مؤمن منذ نور وطويل جسمه صحابه سرير لقاء يدرى فبركنا ذات يوسر من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه دافع حق الاستتر دافع حق نازل من المؤمنين رجال صدقوا لدرشتن فما أرواد
الله سره کما کړي وا یا الله کبل جهاد لري ته به ویل چې د وسط کوما ومنهم من قضى نحبه چا خپل وعده پورا خپل نظر پورا کړ او لا شهید شو ومنهم من ينتظر اوس انتظار کوي جنگ یو د جهاد یو کو او انتظار کوي شهادت نصیب نشو فالحقنا هذا په وسط په صورت دې کې په مصحف کې وتوی چې لکه دا یو سره امر تبر صبر کړی یو د کتابت یو د نقل د قران یاد کړی ورپسې شاه وفيه قال حدثنا عبد الوليد قال حدثنا شعبة عن ابن سعد سمع بعض كلام يزيد يحدث عن ابن سعد رضي الله عنه قال لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم الى احد جعل اسلم جمعه وكان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فرقة تقول نقاتلهم وفرقة تقول لا نقاتلهم فنزلت فما لكم في المنافقين فئتين والله اكسهم بما كسبوا وقال انها طيبة تنفي الذنوب كما تنفي النار خبرت من قبيل. شكر قوة النبي عليه السلام خطة رجع ناس ممن خرج معه عبد الله بن ابي مرغري سونو مالا تويل دريسا يعني دي واپس شو وكان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في فرقتين ډوړل شوي چې کله جهاد ختم شو صحابه راغلل فرقه تقول يولا لوي نقاتل وجنوي دي د پیغمبر مرګتیا پرې خو واپس راغلل دا کافر دي منافقین دي يولا لوي نه نقاتل دا یریدلی دا ویریدل دا مسلمانان دي نو نازل نو لاول فیصله کوي چې دا نه وایو درست الله یستانل کا وما لكم في المنافقين فئتين تاسو ولې ډوړل شوي والله اركسهم كبي ظاهري اسلام هم ظاهري الله واپس کلبي لرا کفر د بما كسبوا اذا پیغمبر مخالفت وجل فقال وقال انها لا خير دي وجنه انها لمدينه طيبه فمانت طيبه فاك شوردا تنفي الذنوب كما تنفي النار خبث الفضه مرادنا اهل الذنوب دي او خپل مدينه ختمه کی د مدينه اثر داري د خپل مړي او ختم بشي او یا دې لپاره چې کجانا هغه منتشر شو او د امیر اطاعت نه کاو د مدینه خپل خاصیت دار چې خدای به پاتې پیغمبر پسې مونږونه ورکړي رسول الله مبارک دعوت ووري د پیغمبر مبارک حفاظت ووري قران ووري تلاوت ووري ګناهونه به ختم شي شابه باب اذا ما طائفتان منكم تبشر الله وليهما على طائفه دا ما وی وګړه دې قسم نه کړی دا څو ولکه دا وړه دې ایک بدوی واپس شو یو دا بنو خارسه او یو بنو سلیمه دا حضرت نو بنو خارسه دا اوس نو حضور بیا کلک شو قصدو کتوڑلو منکم ان تفشلا والله ولیهما خدای پاک ناصر دوست وعلى الله والله ری بروسو کو مومنان پدې نه دې چې دشمن ډېر دی او کم دی بدر کې وګړي مسلمان کم او اسلام ورسره کم وا ورپسې ښه وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن معاويه عن جابر رضي الله عنه قال نزلت هذه الايه بنا اذا فممكن عند جابر إذ همت طائفتان للفريق من قرآن تفشلا يوم بنو سلمة وبنو حاسرة نبتوي كتاب وتقضى فشل نسبة شو نبت إليه سنة مقالة آيات خنادل فتاسو كيشو تاسو بذلي أحكارك نديوي وما أحب أنها لم تنزل تري على بنزول من الإخوة بل نزول من إخوة نفي جبا نفي داخل جسم يدكي نسبة ولنزول وقت تاسو كده فشل نسبة شو بلا فشل نسبة ولست بلتكري والله يقول والله وليهما تبل تكي بكي خاطرات جبا انسان باندې بوزدلی راځي زلك براحت لیکن الله وليهما الفضلات الا تکاشي تبد در روایت قال حدثنا قتيبة وقال حدثنا سفيان وقال حدثنا عمرو بن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان حاله تحت جابر نکاح کړل قلت نعم هو نکاح کړل ابي ورته سوي قال ماذا ابي كان سيبا نكحت بكرا أم سيبا؟ قال لا بل نكحت سيبا. قال هلا جارية هلا نكحت جارية يوجيني باكرا تلاعبك تصل بينو بكم أو بل ذكر ذي تلاعبك تصل بينو بكم وتلاعبها ترسل بكم داولي مولانا سے باكرا عائشة صديقة فرمائي دينا معلومة وذول پاک دوئی اذا الله رسول الاسلام یو اخی و زنگات بودیو زنگات یو داسې خونه چې د هغې نه خوراک شوي او یو هغه خونه ده چې هغه مکمل د پاڼو ډکوي اوس به کم کې ځای په پاڼې کې به څلور چې کمه د پاڼو ډکوي نور خو پېښې پکې نو یو خو باکره کې داخل دی
وان ورکی سړي په نسبت د صحیح وي خبره شو دیم دادی دیمه چې صحیح وي کنه نو هغه اسیم زړی دبل خاون نه لستړي چې ما ته هغه شوق دي په نسبت د باکري خیالي څونه شو او دریمه خبره سره دریمه دادا چې صحیح وي او زه خاون دې تکړاو او دا دې مې بیکار بس کیسه خلاصه ده هغه غریب هر وخت په مور ورکړي او اورونه ورکړي او که خدای باکري نو که سړی هر څنګه یې هغې خواهې خو به څوک په سترګو نه لیدلی دی هغه وایي زما دا خاوند چې دی ملاټون دی مخکې ده نو قلت یا رسول الله ان ابي زما پلار چې عبدالله بن عمرو بن حرام دی قتل یوم احد د احد په ورځ باندې او مور یې مخکې مړه وه او پلار مې د احد په ورځ باندې شهید شو وترک 9 بنات څو بیبیانې 2 یې پرېښودې 9 لوڼې یې پرېښې كنا لي 9 أخوات زمانها بين وذيك تعارض دي بدك إشباكنا وذيك نها نوع على ما عيني دي كريدي وإذا دري وعد شبه وشباك بكور ماشي كم إشباكنا دي نقول وعد هذا أو شيء كم نهدي نقول هذا ما أوقات كريم كلا كلا مركز ذلك فكرهت أن أجمع ما البدو عن التراجم كم بيسرى وجينه ناتجو بكار خلقا قمقلا باکره خو نه تجربه وکړي خامخله وي کما د خویندو خدمت به ونکړی شي مثلهن څنګه دوی باکرې دي ولکن ولکن هي زما د ښځه یو پخه ښځه ده تمشطهن زما د خویندو ګومند به وي مراد یوازې ګومند نه ده د خویندو خدمت به وکړي تقومن علیهن قیام وکړي علیهن علی خدمتهن بخیرې کړي وسوال وکړه چې د دې خبرې سره مناسبت شو چې پلار مې مړ شو په وخت کې مطلب دا که زما پلار ژوندی وي هغه له به مې بیا صحیحه کړې وه نو زما د خویندو خدمت به شوې ولې پلار مې بوډا مه شو صحیحه به کړې وه نو ځان لکه مې باکره کړې وه پروا نشته نو پلار مې مړ دی په وخت کې نو خو هغه له ښځه نه شم کولی خو مړ شوی دی نو که ځان له باکره وکړم زما د خویندو په شان تمام نه وي د خویندو خدمت به مې ونه کوي نو ځکه مې صحیحه وکړې چې زما صحیحه خو د بچو بله دی آبا زما د خویندو له داسې مینه ورکړي لکه د مور په شان په دې نه معلومیږي دا چې مطلقاً په باکره بهتره ده لیکن د عارض د وجې نه که صحیحه کې نو هم جواز شته او مناسبت د باب دا چې پلار یې په اول کې شهید شوی دی ورپسې شه وبه قال حدثني احمد بن ابي سعيد قال اخبرنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا شيبان عن كراج بن شعبي قال حدثني جابر بن عبد الله عن ابا هريره د پلار رسول شهدا شهید کې وایو موحد وترك عليه دينا فدان للقرص پرېښود پلار وترك 6 بنات تطبیق یې وکړه فلما حضر جهاد الجزاء النقل وقت تشوكي لكجور الجزاء شوكي توي تشوكي لكجور وقت حاضر شو نرى النبي عليه السلام فقلت ما قد علمت لا تقدر لأن والدي بعد ما شيخ يوم وقدر مناسبته وترك دينا كثيرا عليه قرص في الباطل وإني أحبه تبي رباني دراجة أقرأ الدار رقوان لو تستعد وجه ما بلغت شيء بريشوت وإني أحب أن يراك الغرماء جمع غريب داعين تنوي مديون تنوي لذا داعيين مراد فقال اذهب لا تقبل الرياض وقد هرنا قمرنا هر نوع إلى قمرنا لكجور مختلف جسمنا هر نوع ذان الرياض على ناحية بيومانك ففعلته ثم دعوته رسول الله مبارك أوله أو غرماء من مختلف فلما نظروا إليه الغرماء النبي عليه السلام كأنهم قبلوا بتلك الساعة ويأكل الغرماء فما استرجعوا باستفادة وقت قبلوا استرجع الرامير شرابان كتاب پیغمبر مبارک او حقوق نه پرې د پیغمبر مبارک نه په کوم قرآن ترتیب نشو دا د څوړل ولما رأوا النبي عليه السلام ما يصنعون چې ما تفسروا کې حسين کوله نو چکرې ولکه حول اعظمها بيدر يرجع بيرد اعظم د جنون په ټوکی کې کوم ډېرې راټول غیر توجد لري کړه ثم جلس عليه عنده كيناست ثم قال ادعو لك اصحابك مرغري روعه داعين وما زال يدير له وبيسر مجيب ولكن حتى أدى الله عن والدي أمانته لا أمانة بنور الله أداكه قرض إخلاص شو ويترى أن يؤدي الله أمانة والدي إذا لا أمانة أمانة قرض إخلاص ولا أرجو إلى أخواتي بتمرة فإنت ليوم كجوم يوم وجدنا غير من إخلاص فيه وسلم الله البيادر كلها كل دين في صالح بريخ موجودة في أمر حتى
أني أنظر ما نظرت إلى البدر أغريدا الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم كأنها بوياك أغي لم تنقص تمرة واحدة أغي لك جيو كجلد كما كان وقصينا معنا سيدنا حدثنا ابو عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعيد عن ابي عن جد عن سيدنا ابي وقاص رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ومعه رجلان يقاتلان عن عليه اسياء وكل كاشف الفتن ولا تماهر ولا فما يفعل النبي وقال ما قول النبي عليه السلام فرد وخذوا معه رجلان يوم جبريل ويوم ميكائيل يقاتلان عن مدفع ولد النبي عليه السلام عليهما صيام مسبيل جامع دوله او يقاتلان كاشد القتال ما رايتهما قبل ولا بعد وتكلم رسول الله مبارك دار امر الى فرزيوبا يا بلال شبه وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان بن معاويه قال حدثنا هاشم بن هاشم السعدي قال سمعت سعيد بن المسيب يقول سمعت سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه يقول نسالني تبغي في سعد بن ابي وقاص صح بيراحته نو پیغمبر علیہ السلام مبارک سلام فبربت غش ما تنواج او جو بدل بغش د تورواج راوش دل ما نبی صاحب کے نانا بٹویرا سره نوړه فرض وخت مناسبت تبار دے فقال ارمي فداك ابي وامي الله اكبر ارمي ولا فدايا مصدر دے افني فدان منك افني فدان منك مربع مربع او یادا فدا فی الماضی دے فداك ابي وامي قربان دي اسلام افلار مرضا یا فدا فعل دے ابي وامي دے فاعل دے او یا فداك مصدر دے افني فدان منك مربع نو مربع بینو یعنی کدما مربع به او مدد نہ قربان کی ہوتا ہے کرے دا سونا جیسے دو صحابہ تویلے یہ سعد بن ابي وقاص تویلے او یہ حضرت زبیر تویلے ورپس شاہ وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن حبيب سعيد قال سمعت سعيد المسيب قال سمعت سعدا يقول جمع النبي صلى الله عليه وسلم وهي جمع بالتبديع جابده وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يحيى عن حبيب المسيب عنه قال سمعت ابي وقاص رضي الله عنه لقد جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد ابويه اليهما يريد حين قال فداك ابي وامي وهو يقاتل وقتال النبي عليه السلام يا ذي سعد جبر وبه قال حدثنا ابو معين قال حدثنا جزر بن عسد بن شداد قال سمعت علي رضي الله عنه يقول ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يجمع ابويه احد الناس سعد سوى سعد بن جمع بالتفتيه نذكرين ده علي علم دي نور زبير كان كده ده محمود بعلم ده علم شابته وبه قال حدثنا يزيد بن صوبان قال حدثنا ابراهيم عن ابي عبد الله بن شداد عن علي رضي الله عنه قال ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم جمع ابويه احد الناس سعد التفتيه ترى فإن سمعت يقول يا موحد يا سعدي في فداك أبي وأمي وبه قال حدثنا مصعب إسماعيل عن عمر بن أبي قال زعم أبو عثمان أن لم يقع لا يا ابو عثمان يا عبد الرحمن النهدي چې باقي پاتې نو سره د نبی عليه السلام په بعض تلک الايام کما یا چې جهاد کو په دې کې کافر وسره او د دې نه بعض نو خود مراد سوا د الحنا او ساعتنا نور دې ولا الحوص عف مهاجرين وکيو نور انصار وسره عن حديثهم هما يا حدثنا موسى عن حديثهما موسى بیا په دغه سند سره د دوه قصه کړی دا د الحهم او د سعد نو په کې ما دا قصه په دې ته په نور کتابونو کې شته چې په الحا یا پیغمبر مبارک د ناس ته وغار ته وجد کړی ولحد الخير او په دې لاس د رسول الله مبارک نه چې تموري ورته د خپل بګرا الله ته شاتو او صادق نبی وقار په دې وي شابه وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي اسود قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن محمد بن يوسف قال سمعت سعيد بن يزيد قال سمعت عبد الرحمن بن عمرو بن حاتم وبن الله بن قتاده وسعد رضي الله عنه وما سمعت احدا منهم يوم من الذي يريد ان يحدث النبي بين قلبه الا اني سمعت طلحه لم يريد لي لو كنت بيان فذلك الحق وقلت شيء شبه وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا وكيع عن اسماعيل عن قيس قال بلکہ عینی او کم سلویخ زمونه لکلی حافظ ابن حجر دورنا سیادی عینی دو لکلی دی یو کم سلویخ شلتو وقال فائق الوفرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بس کرتو مطالعہ صلی اللہ تعالی علی سیدنا مولانا محمد وعلی صحابہ اجمعین دعا کے مریضان سے اللہ شفا اللہ مدد